د روس والکړې دی یو عالم دا خبره کوله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه و چې د سلو ګړو بيزونه زیات په ځان سره نه ساتل د سلو ګړو بيزونه زیات به ځان سره نه ساتل او چې کله به په شمار کې یو پی زیات شو یعنی یو سل یو شو یو به پکې حلال کړو نو سوال دا خبره صحیح ده او که نه او که صحیح ده نو ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي چې کول چې د سلو نه زیاتول جواب د دې مسلې هغه دا دی یو روایت دی امام ابو داود راوړی دی امام حاکم هم راوړی دی لقید رضی الله عنه روایت دی وایي زه د بنو المنتفق د طرف نه چې کوم وفد راغلی و زه په هغې کې وم د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله کله چې موږ مدینې ته راورسېدو نو هغه په کور کې نه و رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې نه و نو عائشه رضی الله عنها وه نو هغې امر وکړو چې موږ ته کجوري او څه قسمه خوراک هغه کېدي موږ ته یعنی امر خادم ته یا غلام ته هغوی ته وکړو چې میلمانه راغلي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم نشي تاسو دوی ته کجورې او دا کې دا د میلمدو سړي نښه ده یعنې که کور کې خاوند شتیم نه خو میلمه چې راغلی دی دله اوبه دله خوراک ده وباسي او بیا هغه سړی به څه تربیت وکړي له کوچې کور کې دنه نه ځي څوک ورته وروټه کوي د بچو ته وایي چې ورته وایي چې نشتي او ورښکاره نه شي بیا د دننه راځي نو دې خو غریب په دې حال نه یې خواسي چې در روان نسل به په ساهلي چې مشر سکی کشران یې کوي دې کې رسول الله سلم راغی وایي چې څنګه راغی وایي موږ ته وایي چې هل اصبتم شی اسم خوړلی دي که نه او امیر لکم بشی ستاسو لپاره څه راغوښتی شي و که نه معنی دا چې رسول الله سلم دا تربیت کور کې ورکړی دی او هغه یې باقاعده تپوس کوي موږ ورته وایي چې او یا رسول الله موږ له خوراک راوړی شی یعنی کجورې مجورې یو شی بل شی وایي موږ د رسول الله سلم سره ناست یو دې کې یو شپنکې راغې چې د رسول الله سلم د ګډې بیزې به یې ساتلې او هغه د ځان سره یو بچی را روان کړی د بیزې یا د ګډې چې دغه ټیم کې پیدا شوی دی نو رسول صلی الله علیه وسلم دوی ته پوس وکړو چې هغه دا بچی پیدا شو د ګډې یا د بیزی زر د سی په ترجمه خلاصه بیان هغه وی او یا رسول الله یعنی یا نر پیدا شو یا ماده ده هر څه چې تفصیل یې ورته وکړو نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وایي فذبح لنا مکانها شات نو اوس دا چې پیدا شو د دې په ځیب کې یو ګډ موږ لال کا دا چې پیدا شو د دې په ځای بل ګډ یو موږ لال کا وایي چې کله دا خبره وکړه وي بیا ما ته وایي چې لا تحسیبن ان من اجلک ذبحناها وایي بیا یې ما ته چې وفد کې چې موږ وایي چې ګوره دا ګومان مه کوه چې ما ستاسو د لاسه ووایي هغو ته یې ګډ حلال کړي یعنی خوراک خو تاسو ته ایښودی شي نو دا ګډ داسې نه چې ستاسو دپاره حلالو لنا غنم مئه زموږ سل ګډې بیزي لا نورید ان تزید زه نه غواړم چې دې نه زیاتې شي نو چې کله په کې یو ګډ یا بیزه بچی راوړي نو د هغې په ځای په کې موږ یو حلال کړو نو چې هغه شمار د سلو څه شي هغه پوره شي بیا ورته هغه مخکې خبره وکړه اوږد روایت دی ورته وایي یا رسول الله دې لقیت ورته ووایي چې زما ښځه ده ډېره بدزبانه ده ډېره بدتمیزه ده نو رسول الله سلم راته وایي چې فطلقها اذا نو طلاقه یې ویلې ده نو ما ورته وایي چې یا رسول الله زما ته بچی دي او ډېر وخت تېر شو نو بیا وایي نصیحت ورته کوه ته خیر به کېږي وبه منې ته خیر به کې نه وي نه به یې منې هله غرض هغه روایت باندې ور مخکې هم دی مقصدی خبره څه وه
یعنی سل ساروی ساتی د سلونه نزیاته نو اول خدا پتو لگی چی دا خبر سی دا او دا با تاسو پو خلقی علم زیجتا اس طب نمخی نمعلومو ولی نزیاته دا بل سوال تی اگه دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا لدیسی توجه نور کونه او دومره کاری کو چې په څومره باندې د هغه ژوند رواني د هغه ګزاره پکې کیږي د میلمنو حق پکې ادا کیږي د کور والو حق پکې ادا کیږي بس د احسان جواب دی او هغه حدیث موږ څو شپې پیرې ویلی رسول صلی الله علیه وسلم چې ابوذر ته وي چې دواړه روان وو احد غر مخې له راغلو یو احد یې مخې له راغلی نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وي زما دا نه ده خوښه چې د دې احد غر مره سره ما سره پراته او پا ما دی دریش پی تیری شی و اگر دی ای که دیماز رس پاتی شی الا کسی دا قرض دا پارا بی پاتی کردی اگر جدا خبرت الا ان اقول بهی فی عباد الله هاکذا و هاکذا و هاکذا نو سبکوم دا وحود غرم رس ردی دا اللہ با بندگانو که بی ورکم دیسی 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 طور نو اگر دا دنیا سر دیسی نلگی دا سنگ چی دا زمانگ دا دنیا سر لگی یا دنیا پرستو بیادا چی دا سلو کس حکمت اللہ عالم بس رسول اللہ علیہ وسلم دکا مختجر سلو نزیات نش ولی نزیات ہوئی لاغا منگوی چی دنیا سر آگا دوم توجہ نو بس بودا کہ بانی کار روانو زورت پورا کیدو بس سیو و دا سلی ولی خاص کردی دی نو دا کہ حکمت علم آگا دا چا سر دی آگا دا اللہ سر دی